حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ دے دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نا 2 کال مشرو یوزل نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورتوی یا بل چاہتے تپوسو کو دوال روایات راغلی دی نبی علیہ السلام ورتوی انت اکبر منی تا زمانہ 2 کال مشری اکبر الوی نو عباس رضی اللہ تعالی عنہ ورتسوی وی انت اکبر و اعظم و انا اسنو لوی و اعظم تی خزما عمر زیاد تی صرف پدی الفاظو کیم آداب ملحوظ و مد نظر و ساتل انت اکبر و اعظم چلوی تی و انا اسنو زما عمر زیاد تی حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ دا نبی علیہ السلام بی بی دا ازواج متطہراتو کے دا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ خور دا ابو سفیان بی بی دا چکل سلے دا ام حبیبہ یو بل صحابی باندے وادوا او دی حبشو تا ہجرت کریو اول تا غبیا وفات شو نجاشی بادشاہ طرف تا ہجرت کریو اول تا وفات شو آغا صحابی او بیا نبی علیہ السلام دا پیغام دا نکاو لے گا او بیا دا نجاشی بادشاہ دربار کی نکاح خطبہ دا نکاو تلے لشوا نبی علیہ السلام طرف نا وکیل آغا لاتلے وغا نکاو شوا او داغی مہر حوا نجاشی بادشاہ ادا کر دا طول نزیات مہر دا ام حبیبی رضی اللہ تعالی عنہاو ذکر دا نجاشی بادشاہ 400 درہم مہر اغد زان نور کرے نو جکل صلح حدیبیہ شوا او پائی کس ترمیم دا پارا ابو سفیان مدینی منوری تراغی نو ڈائریکٹ دخپل لور کور تا ورغی لیکن لوری و ام حبیبہ او دیر مدم پس ملاقاتی منو شوی نو چی ملاقاتی اوش ورغی نو دا پا جلاشو ابو سفیان ام حبیبم پا جلاشو ذکر دا پلارو دا لور مین و محبت دا وجینا چی کل سلامی ورسروک نو یو بستر پرتا و بسترا نو ابو سفیان کے ناست نو ام حبیبی اغا بستر دا سی راغون دکڑا نو دا پلار ورتوی تا نبرداشت کے چیز پا دی بستر کی کینم ورتوی نظر برداشت کوم دا وی ولی وی دا غزات مقدس بستر دا چکم ذات دا توحید درس ورکون کے دے او تو مشرکی زنغوالم چه دا شرک پا گندگی سر دا داغدارو گرد ورتیوی تاکی دا خپل خاون دوم را عدب دے او ورتیوی ما کی دا خپل خاون دوم را عدب دے ویزه دی پلار نی میته می پلاری خود آغا عداب ما کی پیگے داغا دا بستری باندستا نافاق او مشرک سڑے که ناستل زن برداشت کم دا عدابونا خلاف گرد پلار تی امداد سے روان شدت حضرت ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا صبح ہوا یہ نبی علیہ السلام یوزل سفر باندے تلیو واپسے کی دغل یوزے کی اثار شو ازان کو یو صحابی معشومان و داغی نقل کو پائی کہ ابو محذورمو نبی علیہ السلام دا معشومان وی رونی سے دے کہ دا کمی اوچت آوازو ورتیوی دا دے ابو محذورہ اغت شہادتین ہوئے تا صبح حدیثو کیوں آئے ورتیوی بیو آئے شہادتین دی دا پارا چی دا دا پزلکی مرکوز شی او بیا چی دی موزن انہوں دبا ترجیح کو لپازان کی شہادتین بے سلور کرتوی آگے یادگار دا پارا دا سی چی اللہ ما تا پدی دا وجہ ما تا ایمان نصیب کرے دی دا غد سر ویخت دیر غٹو چی کی بناستنو دوم را غٹو چی دا غسر بلگی دلزمکی سر چا ورتوی دا ویخت نکٹ کے وی ورتوی نا وی ولی وی دا نبی علیہ السلام پا دیبان اخفل لاس مبارکی خودی چیزی ارمدی رونی وم صحابو
نو زیر زما په سر باندې لاس کېښود او زما ویښتې یې ونیول وی نبي علیه السلام ډېر په پیار او محبت سره په دې باندې لاس یې ښودی نو دا زه د آدابو نه خلاف ګڼم چې یاره دا وخوریم او په ځمکه پروت دا به ځان سره قبر ته وړم هم تر اخره پورې تر مرګه پورې هغه ویښتې ونه خریلوم دارنګې هغې ویښتو اخره پورې په سر باندې ووړ او ویې نه خریل وی دا د نبي علیه السلام آدابو د وجې نه د دې وجې نه